السلام علیکم کرانو دوستان امید هم سټور بر وجود استه مرګرو په نن ویډیو کې بزات تاسو وایم چې دا بعضی مرګری پښتنه کې چې نبی بکله شپږیز تر ازي نبی او سپوري ان ما ورته ویلو پیندې وستم تاریخ باندې راځي او دغه پیندې وستم تاریخ هم دی وای تیر سه نبی درک نه لګیږي دغه باره کې بزات تاسو وایم او بل بزات تاسو دغه نور احمد سي کوم د شپږیز د افغانستان شپږیز پر خوده د انګلند پر طرف باندې روان سوې ده نور احمد څنګه یو د انګلند ته تللی ده پدغه حساب هم زتا سپو کوم ویډیو تر اخره پورې وګورئ په هر سبا تاسو پوسې کومرګری په چینل کې نوی راځي د کرکټ تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولای شئ نور اعظم اول زتا تاسو وایم د محمد نبی په حق له بزتا تاسو اول خبر در کوم یعنی نن 15 تاریخ خو محمد نبی یعنی د غشپګیز ترانه غو مرګریم پښتنه کې ستاویل ورس 15 تاریخ باندې راځي وغه یعنی څنګه اوسه پوره نه درغله دبه تاسو یو تازه خبر در کومه فکر خیر سبب محمد نبی د افغانستان په طرف باندې روان سي او د کابل سره به خیر یو ځای سي کابل ټیم کې باندې بیلو به تر سره کی نو سبا نه به خیر د غبد شپږیز به کایلو به سبا نه شروع کیږي نن خو د آرام ورځ ولا سبا نه به نورې لو به شروع سي نبی به خیر سبا خو به خیر کله نه وخت را ورسیږي کې د سبا لو به کی لو به تر سره نه کی کنه بل د کابل بل لو به سکلی هغه کې به خیر نبی لو به تر سره کو چیرته وخت راغی کنه نو بیا نبی کولای سي په دغه سوانې لوبه کې ملو بتر سره کی نو ما تاسو ته نن تاریخ خود له نو سبب که خیر محمد نبی راځي ځکه یو دوه ورځې کې دې کوم مشکل وته راغلی ځکه یو سبب د فیصله وکړه سبب د افغانستان تر اسم او شپږیز کې به ولو بیګم بل ما غوښتل دغه نور احمد په حق لازم تاسو ته یو خبر درکم نور احمد شپږیز پر خود له د انګلند په طرف باندې روان شوی ده نور احمد دې لپاره انګلند ته روان شوی ده سیال ته په سلبال لیکي لوبه تر سره کی سل بالا لیک کې خپایسم نور احمد تورکی ورکول کی کنه رشید خان او نور احمد پکې اخیستل سوی دي په هر رشید خان خو کوم خبر نه ده معلوم کې دي چې رشید خان هم لاړ سي اصول اولنی سر رو به کې ورته لوبه تر سره کی او دین نور احمد سه کله انګلند ته روان شوی کنه د غسل بالا لیک درې مګس باندې شروع کیږي نو دا د سه معلومه کې سه ایرلند سره سه کومې لوبه تر سره کیږي د افغانستان د غشل اوریزی لوبه په دغه کې به نور احمد لوبه نه تر سره کی د نور احمد بس سل بالا لیکي ولوبيږي کوم لوبغاړي سي ايرلند سره لوبيږي هغه خو یعنی نه هم تاریخ پورې وخت د اوس د افغانستان لوبه نه هم اگست باندې ايرلند سره ده کنه نو کر رشید خان لاړم سي هم دغه نه هم اگست باندې به بیرته نه هم اتم اگست پورې ورته سره لوبه ده لیسي کنه د اصل بالا لیکي بیا نه هم اگست اتم اگست باندې هم شپه کې بیرته د دې ايرلند په طرف باندې تلی سي خو هغه د رشید خان خو خده خو نور احمد روان سي که خیر دی به انګلند دی اول ته خپل ټیم سره دی کی دغه په وجه باندې نور احمد تلای دونه خفه اساله د خد د لګون لګونه کې سي دغه لوبغاړي اخیستل کیږي دا باید ور پریګ دی کا غاړي یو لګي کا پاکستان لګي کا ای پی ایل لګي کا سریلانکا لګي کا بنگلاديش لګي کا هغه سل بال لګي کا بیگ بیشي دغه لوبغاړي باید ور پریګ دی ځوان لوبغاړي خاص کر نو دینه باندې دوی تجربه هم ډیر سي دوی به خو خو بیټسمنانو ته به بالینګ کوي افغانستان کې اوسته چا ته بالینګ کوي چا خبر د افغانستان کې انټرنیشنل ان لوبغاړي دومره خاص نسته دي نو تاسو خپل نظر لاندې ما سره په کمنټ کې شریکولای شئ او نور خو وخت ولرئ الله پامان.